مدن چته تل وځو یرا ما سره خو یو جی بکار شوی دی کن ولې جیر کې وځ دومره قسمت می چاته دا خو لوی قسمت غړي دا خدای نیک بخته نو به چته تل نو نو به داسې چلو چې یرا به کوفانو پسې ګرځیتم نو یو کم سل خو پیدا شو ایو نو پیدا کیږي نو خدای پاک پاغم پیدا کی هی ګلالي ماما را چرته به تل نو نو یاره داسې بازار کې ورپسې ګرځېدم او خدای شته سږ کال ډېره زیاته ګرمي ده لکه نه م پرېږدي که نه ګرمۍ نیولې یو نو بس داسې روان وم او کمالیه اندوانې ته مې زړه وشو خدای شته چې جیب مې ولټولو نو د لسو نوټ راسره و اندوانه مې واخېسته او مل سبا یې کور ته رسوم خو راشه دې ګوټ کې کېنه او ویخوره یاره کمالیه په خدای یقین وکړه او په ما مه کوه نکو ناغه بس اندوانه مې واخېسته او یو ګوټ کې کېنهته مې پرې چې ویخورمه ګرمي ده چې دا ګرمي لږه ماته شي خدای شته چاکو ته مې لاس کو جیب کې مې چاکو او بس چاکو مې روغ کړو داسې اندوانه یې پرې پرې کوله یاره په خدای یقین وکړه او په ما ونه کې نکو افرین که نه بچ یا مې اندوانه پرې کوله ر اندوانه کې رانه چاکو پرې وتو او کله نو ولې ستا په کپړی کې سه خو په اندوانه کې کنه ولې کومي کې رانه پرېوته سه بس مره کمالیه ډېر لاس په مې وخوځول داسې چاکو پکې غیب شو کمالیه ما ویل دا چاکو خو به روښکل غواړي بس مره بډې مې وویلې او غړستې اندوانې ته مې ورټوپ اندوانې ته مې ورټوپ ولې ستا کپړی ته مې ورټوپ کړو سه اندوانې ته مې ورټوپ کړو که نه ګلالي ماما څومره وه یاره بس د خپلې کپړۍ ته ګوره چې دوتې جوړې شي دومره وه دوی نه ده تي سره نو بیا بس چې اندوانې ته مې ورټوپ کړو کمالیه څه ګورم چې نه ګورمه چې په هغې اندوانه کې لوی خاریه ده او په هغې کې رشکې موټرې لارې ویګنې جازونه الیب کاپټر هم پکې ټکه ټکه کېده پوشې ګرځېده پکې حیران شوم مېر خدای پاکه دا خو لویه خاریه ده په اندوانه کې ای دې غرکه خو نو بیا نو بس ناګهانه وږې شو چې وږې شم مې نو څه به ډوډۍ هم خوړ غواړي بس ما جوخ یو وټلو بس هغې ته ورننوتم چې ورننوتم وتم بس میز ته کېناستم ویلو بیره دې خوا راشه بیره په دو دورالو ویل چغې ولې وهي چغې مغې مو عمل ولې ویل دا کوم میز ته چې ته ناستې که نه دې کې بیلې بیلې بټنې لګېدلې دي او هر بټن سره خپل خپل تصویر دی چې څه خوري بټن دباوو او مکه تصویر بالا راځي او بس خوري نو ما ورته وویل ټیک ده کوم میز ته چې زه ناست وم بس هماغه بټن مې داسې زور ورکړو څه ګورم چې نه ګورم کمالیه په خدای یقین وکړه او په ما ونه کې نه ګورم ای شابشي بس داسې یو چرګ راووتو او په میز راته کړ کړ کړولې یو خپه واله بیا بله بیا یو وزر بیا بله وی ستړی مشي مېل خیر مېر خوشحاله اوسي وی لډر کوه په ترکارۍ کې لا راشم که سور کړې مېل ترکاري هم ډېره خوړې سور کړې راځه هی ګلالي ماما هغه چرګ ولې خبرې هم کولې سه ګورې په انګلیش کې ایم اے کړی وو یاره یا دا خبره وه او یا مې چې کتو په پلیټ کې سور کړی پروت و دا لوګي ته خاته و دې منلو کنه د منلو خبره ده او کنه ده بالکل د منلو ده بس چې د منلو خبره ده کنه نو د بیوکوفانو سینچری پوره شوه